امریکا ولسمشر طالبان یو سرسخت ځیرک او توند ډله بللې، خو ویلې دي چې دغه ډله هم په افغانستان کې نور د جګړې د دوام له امله ستړې سوې ده. ټرمپ ویلي د طالبانو سره د واشنګټن معامله ښه روانه ده او همدې مسئلې ته په کتو به ډېر ژر په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر 400 څخه راکم کړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا هم ویلي چې د افغانستان ناورین یوازې د سیاسي هوکړې له لارې هوارېدلی سي. ټرمپ داسې مهال د طالبانو ډلې په اړه د ستاینې څرګندونې کوي چې دوها کې د طالبانو ډلې او افغان حکومت ترمنځ د سولې روانې خبرې پایل سوی، خو تر اوسه کومه پایله نه ده لرلې. له دې سره سم د ملي روغې جوړې د عالي شورا مرستیال وایي په دوها کې د روانو خبرو اټکلیز درېدل به ډېرې بدې او سختې پایلې له ځان سره ولري. سلامونه، وخت په خیر. زنمات روان ماته تاسو ته د خبرې د خپرونندور کې است. زموږ نایب اسمان دغه موضوعات ځانګړی سدي په بحث کې راسره میلمانه دي. د سیاسي چارو شنونکی ولي الله شاهین، سیاسي فعال قریب الرحمن شهاب او سیاسي چارو شنونکی محیب الله صحیح راو په لندن کې میشت حقوقي سلاکار او پخوانی ډیپلومات عزیز ماری صاحب زموږ سره خبرونه کې میلمانه دي. تاسو درې واړه تشریف راغلاس په خیر راغلاس. ماری صاحب تاسو په خیر راغلاس، وخت مو نیک مرغه. مهرباني تاسو سلام ورو ژوند دی وسی باس بل تاسو پهل کوشاین صاحب د طالبان لپاره د ټرمپ د ستاینی ورستیال پاس په څه معنی دي؟ فکر کوي ویره دا او کیا د امریکا قوت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه فکر کوم چې روسي څرګندونه د ترامپ دا د دین نشأت او د دین سرچینه خلی چې دوی واقعي افغانان ولیدل او پیژندل. هغه افغانان چې دوی په بی 52 باندې په افغانانو باندې مسلط کړل، د امریکا د هوټلونو نه یې راټول کړل، د ټیکسیانو نه یې راټول کړل او دلته یې راوستل، وزیران یې کړل او د افغانستان واک یې ورته په لاس کې ورکړو. دوی صرف د هغې خلکو سره یې تعامل زده و، خو دوی چې کله واقعي افغانان ولیدل طالبان، نو دوی هم دا درک کړه چې مسله په بل ځای کې ده او د دې خلکو دریز او د دې خلکو قاطعیت دا یو افغاني قاطعیت دی. د دې خلکو کړه وړه دا یو افغاني، د اصیل افغاني دود، دستور، کلتور، تاریخ نه نمایندگی کوي. نو اوس امریکایانو، نه تنها امریکایانو بلکې ټولو اروپایانو او ټولې دنیا واقعي افغانان وپیژندل. هغه افغانان چې دوی په حساب کولو او دلته یې د نوکرو په حیث باندې ساتلي وو، دا ابدا یې د افغانانو تمثیل نه شوی کولی. کله چې دوی د طالبانو سره کېناستل، واقعي خلک یې ولیدل، واقعي افغانان یې ولیدل، د افغانانو د واقعي ارادې ممثلین یې ولیدل. نو اوس دغه نظریه بدله ده، دا نه یوازې په امریکا کې بدله ده بلکې په ټوله اروپا کې بدله ده، په ټوله دنیا کې بدله ده چې څوک د افغانانو په نمایندګۍ باندې دا 20 کاله غږېدل، دغه افغانان نه وو. د خلکو په جیبو کې بهرني پاسپورټونه وو، دا د هغې ځای نه د همدغې ماموریت د ترسره کولو دپاره راوستل شوي وو چې درته چور او تالان جوړ کړي، دلته د ولس په وینو باندې لاسونه سره کړي او دغلته د افغانستان حکومت په یو دغسې فاسد بنیاد باندې اعمار کړي چې د هغې جوړول خورا خورا ستونزمن کار وي. دوی د دغسې افغانانو سره داد و معامله درلوده ده، دوی سره اجیران و. اوس هغه خلک چې هغه واقعي د افغانانو نمایندګي کولی شي، د یو افغان غرور تمثیل کولی شي، د یو افغان خپلواک انسان تمثیل کولی شي، اوس د هغې سره مخ شول. نو ځکه افغان همیش په ستایلو ارزي، خو مزدور کله هم د ستایلو نه وي، غلام کله هم د ستایلو نه وي، ځکه هغه اساسي ارزښت چې د انسان دی چې هغه آزاد دی، هغه ارزښت د غلامانو خرڅ کړی. کله چې دغه ارزښت د منځه لاړ شي، د انسان ټول ماهیت د دې سره د منځه ځي، لکه د دې خلکو ماهیت چې منځه تللی دی. او هغه خلک چې هغه آزاد خلک دي او آزاد فکر کوي او د دې وطن د مالکیت دعوه لري، هغه خلک واقعي متفاوت خلک دي او پستاینه ارزي. یوه بله خبره هم کړې ده چې طالبان نور له جګړې ستړي شوي دي. اوسنۍ جګړه د څه په معنی باندې د قوت او قیاده ستړیا؟ دا چې ترامپ وایي چې دوی د جګړې نه ستړي شوي دي، نو کیدای شي ستړي شوي اوسي، خو یوه خبره ده چې د افغانانو او د امریکانو تفاوت یا د طالبانو د امریکانو تفاوت په دې کې دی چې د طالب په لاس کې زمان دی،
او د امریکا په لاس کې سات د خبره اوس ډیره معمول شوې ده. دلته به امریکا شل کاله اشغال ته دوام ورکړي، څلوېښت کاله به ورکړي، نهایتا به بیا هم د وطن د افغانانو وي، نهایتا به دوی بیا هم د دې ځای نه ناکام او شرمېدلي د دې ځای نه به خپل ټغر ټولوي او ځي به. نو ځکه که دوی هر څومره ووایي چې طالبان د جنګ ستړي شوي دي، دا په دې معنی نه ده چې موږ د وطن امریکایانو ته پرېږدو. که سل کاله هم اشغال وي، موږ به سل کاله ورسره جنګېږو. ډېره زیاته مننه بېرته تاسو سره ګرځو. ایر صاحب، منه یې چې طالبان اوس دغسې یو قوت دی یا دغسې ډله ده چې ټرمپ چې د نړۍ تر ټولو هغه مخکښ مشر ځان ته وایي، یا مثلا امریکا چې د نړۍ تر ټولو غټ ځواک ځان ته وایي، هغه د طالبان تعریف وکړي؟ بلې، مننه تاسو نه، سلامونه نیکې هیلې تاسو ته او لیدونکو ته. وعلیکم السلام. البته ټرمپ د دې نه مخکې تقریبا درې څلور کاله مخکې هم د طالبانو پاکله دا ویلي چې دا د حجر د زمانې یا د تیګې د زمانې یو یادګاري مخلوق ده. دا یوه خبره. بله خبره که ستاسې په یاد دي، دغه لنډ وخت مخکې دا کړې وه چې طالبان اوس زموږ عسکر دي او زموږ د ګټو دپاره جنګېږي. همدې ټرمپ دا خبره کړې وه. او دغه اوس چې دا خبره کړې ده چې دا ډېر زیرک خلک دي، د دوی دا د زیرکتیا مسلې ته دوی هغه وخت متوجه شو که فکر مې ده د امریکا او طالبانو خبرې روانې وي چې د کابل په ششدرک کې د تونس په واسطه یو موټر بم برید وشو، هلته د ایس آی یو مامور ووژل شو او ورسره متاسفانه پنځلس شل افغانان هم ټپیان او شهیدان شول. طالبانو داسې فکر کاوه لکه دا اوس چې دا جګړه کوي چې موږ به د جګړې او د دې وحشت او دهشت او انفجار په واسطه د امریکا نه هم دغه واخلو، امتیاز واخلو لکه دا اوس چې کوي. اما هلته ټرمپ یو ټویټ وکړ او دا خبرې ودرولې او تعلیق یې کړې. هلته د طالب عقل سرته راغی چې نه، دا د افغان وینه نه ده چې داسې معمولي او بې بها بهیږي. امریکا ته بلته نورې دنیا ته خپل خلک ارزښت لري. د همغې ورځې نه وروسته حتی دوی لا توافق نه و کړی تر ننه پورې د طالب یو اړخیز وربند و د امریکا سره. بیا نه په دوی په کاروان برید وکړه، نه یې یعنی فکر کوي امریکا له همدې امله د طالبانو ستاینه کړې ده. نه، د اوس خبره دا ده چې ټرمپ طالب ته داسې ضرورت نه لري چې طالب باندې لاس راکش کړي یا د ناظر غوندې شاباس خو داسېچې طالبان اوس د امریکا عسکر دي. تاسو عسکر دي، نو البته په دې کې به د دوی ګټه وي. ګټه یې په دې ده چې اوس امریکا یوه عجیبه لوبه شروع کړې ده. دلته تاسې وګورئ، د خلیلزاد څرګنده وګورئ، د ټرمپ وګورئ، بیا د دوی د سناب د مجلس نمایندگان وګورئ چې افغانستان ته مکتوبونه رالیږي، د مک ماستر وګورئ، یو تضاد کې روان دي. اوس طالب په اصطلاح د قصه ووایي، چاته چا ویلي چې زوی د څه کار کوي، د امریکایانو سره مجاهد دی. اوس طالب د امریکا سره مجاهد برتی شوی دی، هغه د بلک واټر په رول کې فکر کوي. همدغه د بلک واټر رول کول سوی دی. بلک واټر په نړۍ کې ډېر یو خطرناک ډله او ډېر وحشي ډله بلل کېږي. فکر کوي طالبان ته همدغه د بلک واټر واک رول کول سوی دی. واک ورکول شوی دی، دغه د لفظنامې سره چې دوی کړی دی، تړون یې چې کړی دی، د دې هغه پټ زمایم چې خبرې ډېرې پوه شوې او طالبانو دا غوښتنه کړې چې دا باید پټ پاتې شي، ځکه چې دوی ته بیا طبعاً د دوی په پرستیج تاثیر کوي، منفي اغیزه کوي. هغسې یو ډله ده چې ټرمپ یې تعریف کړی دی طالبان. طالب خو ګوره، خو یو اصطلاح یې ورته کارولې وه چې سختي موږ په سختوالي کې کوم شک نه بولو. دا ګوري په خپل دریز ولاړ دی. ځینې وایي چې طالبان په خپل دریز ډېر کلک ولاړ دی او ډېر ښه خلک دي، یو دریز یې چې ونیوه. نو دا دریز خو موږ ګورو چې د جګړې دریز دی، د وژلو دریز دی، او د انتحار او د انفجار دریز دی. او په دې کې دوی احساس د مسؤلیت نه کوي. ځیرک ډله یې هم ورته ویلی ده، منه یې چې ځیرک. او ځیرک خو همدا ده چې هغه دوی خپلې ګټې ګوري. دا اوس داسې نه، هغه د جهاد قصې او هغه مسایل خو لاړې اوبه ویوړه. اوس دوی هم خپلې ګټې ګوري، امریکا د دوی په وجود کې ګوري، دوی د امریکا په وجود کې ګوري. ډېر مننه. زه یې سه بېرته تاسو ته راګرځو. شعب صاحب، ستاسو په باور باندې ځینې کسان انګېرنه دا ده چې امریکا متحدینو یې د طالبانو لخوا ماتې خوړلې ده، که چیرې دغه خبره منئ
منطقی وي دغه خبره چې طالبانو په یوازې سر باندې د نړۍ مخکښو هیوادونو او پخښو باندې امریکا ته ماته ورکړې ده؟ افغانستان کې اوسني کوچني کمزوري دولت ته ماته ورکړې او کنه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. روان صاحب، تاسو شاهین صاحب او درنو لیدونکو قدرمن مېلمه صاحب ته سلامونه. وعلیکم السلام. زه فکر کوم هر کله چې موږ د سولې په مرحله کې یا د سولې خبرې اترې روانې، همیشه به دغه الفاظ او دغه کلمې چې په حکومت لا درسه یا د بل طرف لا درسه یا د تحلیل لا درسه یا د هر لا درس راوځي، هغه باید حداقل د ولس ته او د خلکو ته یو داس پیغام ولري چې موږ د دې هیواد مالکین یو او د افغانستان د موږ دی او ملت یو واکدار دی. نه دا چې موږ په دې ته خوشحاله یو چې شل کاله که امریکایانو له حکومت سره معامله درلوده په هغې باندې سترګې پټې کړو او که یې له طالب سره اوس معامله وکړه او دې ته وایو چې یاره دا معامله ده. صحیح ده، دواړې معاملې دي، د امریکا خپله لوبه ده. موږ یوازې د سترنج دانې یوه ورځ مې خواته ږدي، بله ورځ همدې خواته ږدي. په دې کې زه ډېر د هغه ځای نه وینم د ډېر زیات بحث کول. دویم مسله چې امریکا ماته شوه او که نه، دا یو ډېر زیات اوږد او تفصیلي بحث دی، خو هغه څه چې د امریکایانو له خولې راوځي او هغوی ځي په دوحه کې کښېني، مذاکرات کوي او طالبانو ته بیا تر شلو کلو جګړې وروسته دومره پر سټیج ورکوي. د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو په درې کلونو کې کابل ته رانغی، خو دوحې ته په یوه کال کې درې ځله لاړه. د کابل پروسه موږ درلوده، دې ته ورته نور بهیرونه اوسې، د افغانستان بهرنیو چارو وزارت جوړ کړي وو، دې ته د شلو هیوادونو بهرنیو چارو وزیران رانغلل. په څه معنا باندې ګڼي؟ د امریکا مجبوریت دی، امریکا طالبان ته مجبوره دي، او که یا غواړي چې مثلا دغه ډلې ته هغه څه اهداف چې دوی وړاندې په افغانستان کې ترلاسه کول، د دغه ډلې له لارې ترلاسه کړي. مخکې زهید صاحب وویل چې د بلک واټر رول هم طالبانو ته ورکول شوی د امریکا له لورې. ښه، دا د ظهیر صاحب خپل تحلیل وي او کېدای شي دوی وضاحت ولري چې څنګه بلک واټر څه شي ته وایي. بلک واټر خو هغه ډله ده چې په عراق، افغانستان او د امریکا په نورو جګړو کې عام وژنې کړي، نسل وژنې کړي، جنوسایټونه یې کړي. دوی به خپل وضاحت ولري، لیکن دغه د امریکا ورماتېدل طالبانو خوا ته هغه ښیي چې دلته یو قوت موجود دی، دلته یو څوک شته چې هغه زموږ سره وجنګېدل او بالاخره اوس دې مرحلې ته رسېدلي دي. راځو دې مسلې ته چې دلته د امریکا دغه لوبه همیشه یې دغه عناصر تغییرېږي. داسې نه ده چې هماغه یو ثابت عنصر و د افغانستان حکومت و یا بل پارټنر و د دوی لوکل پارټنر څه ورته وایي، دوی به خپل ځایونه تغییروي. لیکن اساسي مسله دا ده چې موږ ته باید د افغانستان ګټې سرې کرښې، نه دا چې د یوې ډلې ټپلې، نه دا چې د یو شخص او نه دا چې د یو وارد شوي کس په وجود کې موږ خپله بقا ګورو. زموږ بقا د افغانستان په بقا کې ده، زموږ بقا د دې وطن په عزت او په سرلوړۍ کې ده. حکومت پر وړاندې دومره قوي دریځ نیسي چې هلته وایي چې موږ ته نور ډیموکراسي ارزښت نه لري. موږ یواسې یو موډل یې پیشنهاد کوو، که چېرته تاسو ته قابل د قبولي تطبیقولی شئ، که نه وي د قبول نه شئ تطبیقولی. خو له همدغه د دوی له لوکل پارټنر سره دوی شل کاله د ډیموکراسۍ په نوم باندې ب250 په خلکو بمونه یې غورځول، شپني عملیات به یې کول. دې ته ورته دا ټول هر شی چې و د دې لپاره و چې د ډیموکراسۍ حاکمیت یې راوسته. ولې د خدا شل کاله زه د ډیموکراسۍ د حاکمیت په نامه وژلم؟ په ما د بم غورځوو، په ما د شپني عملیات کول، زما ماشوم د وژلو، زما په ښوونځي د بم غورځولو، زما په واده د بمبار کولو، دا خو ټول د دې لپاره اوس ته ډیموکراسي حاکمه یې. او شل کاله وروسته د خپلې ډیموکراسۍ نه په شا کېږې چې ته زموږ له د ډیموکراسۍ تیر یو هر موډل چې ستاسو خوښ وي هغه د افغانانو مسله ده. د دې هغه اساسي دلیل څه شی؟ امریکا دلته یو داسې پارټنر پیدا نه کړي چې دوی په هغې باندې محاسبه وکړي. د افغانستان حکومت و د فساد په برخه کې اول درجه مقام دوی په نړۍ کې ترلاسه کړی، کمزوري حکومت ولی دوی ترلاسه کړی. د مثلا اوس د ملکي تلفاتو مسله ورته راجي کېږي، همدغه ټول کې خو بېرته امریکا ته لاس نیول کېږي. بالکل، خو دا د دوی پارټنر دی. یعنی ګوري که موږ په دې باندې بحث کوو چې یا حکومت یا امریکان، خو دوی خو ستراتیژیک تړون دوی سره لري، امنیتي تړون دوی سره لري، خو که یې لري نه کمه ده. تا چې له طالب سره هغه تړون لاسلیک کول، استاد دغه تړون ارزښت بیا څه شی و؟ شهاب صاحب دا معنی چې د امریکا ورماتېدل طالبان ته له دې امله دي چې امریکا افغانستان کې ماته خوړلې، امریکا متحدینو افغانستان کې ماته خوړلې. امریکان په افغانستان او سیمه کې خپلې ګټې لري، د هغو ګټو په اساس باندې به وخت نه وخت مختلف مواقف او دریځونه نیسي. طالبانو ته ورماتېدل په دې معنی دي چې ماته خوړلې او کنه؟ امریکان نور له دې جګړې ستړي شوي، او هغه کسان چې په افغانستان کې هم د دوی په ملاتړ جګړه کوله هغه هم رښتینی وایست، لکه ما خو شاین صاحب وویل ناکام دي او که یا بریالي دي. بالکل، امریکایان ناکام شوي دي کې شک نشته، مګر عناصر وخت نه وخت نورم تغییری ډېر زیات. مننه قدرمن لیدونکو، دې برخې لنډه وقفه اخلو، له وقفې وروسته بیا هم تودې خبرې دوام لري.
بیا هم شراغ لاس ماری صاحب ساس په باور باندې افغانستان کې د امریکا اورمات دل طالبانو ته یا مثلا مخکې شاهین صاحب وویل چې امریکا نور پر دغسې یو حکومت باندې چې د غلام لفظ ورته استعمال کوي دوی ته رجوع نه کوي او بدیل طالبان دي، فکر کوي طالبان په دومره قوت کې دي چې دلته د افغانستان کې 15 هیوادونو ته یا د 30 په شاوخوا کې هیوادونو ته د امریکا په ګډون باندې مات ورکړی دی او له هغه پرته څه نن خبرې کوي، یا د امریکا دغه نننی یا د ټرمپ نننی اصطلاح باندې چې طالبان یوه ځیرکه او دغه راز توند او د دې ترڅنګ ځیرکه ډله ده چې کولای سي د افغانستان اوسنی کړکیچ حال کړي، یعنې دغه قوت په نورو خواو کې موجود نه دی، منی او کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته، تاسو تخنیکي همکارانو ته، بس کې میلمنو ته او قدرمنو لیدونکو ته زموږ له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګورئ، داسې د ټرمپ دا اوسه خبره کوي چې طالبان یو ځیرک خلک دي او داسې ډېر سخت دریځه دي او دا خبرې اوس څوک نه مني. دوی چې مخکې له دې نه ښکېلاک او څوک راځي هغه دقیقه مطالعه کوي، هر څه څېړي، هر څه څېړي، کلتوري، تاریخي ټول مسایل د تنا په تاریخي د افغانستان په تاریخ لیکوالانو باندې دوی بسنده نه کوي. دوی ځي د دنیا ستر ستر تاریخ لکه ډرون راولتي او پتلمو سویلیا او نه پیغم دا ریګوتا کتابونه او ساده ټول دوی ګوري، ښه څېړنه کوي. طالب چا جوړ کړی له کومه سوه ده څه رقم سوه ده ټول دوی د خپل د لاس کار ده. دوی راغلي دا خبره هسې دا ولې څه وایي، کله چې یو پالیسی جوړی، کله چې څوک خپلو تکتیک خپل استراتیجی ته رسیږي او موخو ته رسیږي، له دغه روحیه د مجلس ته، د روحیه د حالات ته، د اوسني شرایطو په مطابق باندې خلک خبرې کوي. تر اوسنۍ جګړه په څه معنا باندې ده؟ همدغه جګړې ته لیوالتیا ده او که یا د جګړې څخه ستړیا؟ نه، یو خو اوسنۍ جګړه چې ده دا یو سیاسي هغه ده چې کله یو خبرې او امتیاز یا ګټه لاسته راځي هغه وخت کې جنګ او جګړه شدت اخلي. اوس په دغه وختونو کې جګړه شدت اخلي، نورم زیاتیږي، ځکه امتیاز واخلي. اوس ګورئ، یوه خبره ډېره زیاته د دولت لخوا راکېږي، اوربند مسله ده. طالبان اوربند په دې نه مني و تا حاکم یې، یعنې که زه اوربند سره وکړم خو بیا نور امتیاز نه شم ترلاسه کولی. د غلطتیا خبره نشته دلته. دولت هم ته دې ګورئ، یو خوا ته دولت ته یې ویلي ستاسې دفاعي حالت کې اوسه، یعنې هغه اوسه طالب همدا اوس په تعرضي حالت کې ده. دغه حالات خپله دا زمینه مساعدي چې امریکا وروسته له ټاکنو یعنې نومبر دې وخت نه خپله ادعا وکړي چې والله افغانستان خو وضعیت ډېر خراب ده، موږ د تروریزم او تعدی شته، نو بنا خپل شتون بېرته پاتې کړي. تاسو د جو بایډن خبره واورېدله، جو بایډن له ژورنالیست پوښتنه وکړله چې تاسو دغه جګړه ختموئ په بازار. ماری صاحب، تاسو یادونه وکړه چې طالبان تعرضي حالت کې دي او حکومت دفاعي حالت کې ده. نن کندوز کې چې بریدونه سوي دي د افغان حکومت له لورې، دا کوم حالت ده؟ ګورئ، بعضې جوی کې خو داسې هم نه ده چې مطلق په عجزه باندې کښېني، یعنې زیاتره تعرضونه د طالبان لخوا نه کېږي، د دولت لخوا نه ډېر نه کېږي، یعنې دغه یو فضا داسې جوړېږي. دغه کنټرول چې ما ویل، دا کنټرول د جنګ چې څنګه د امریکا په لاس کې وه، د سولې کنټرول هم د امریکا په لاس کې دغه اوس. که چېرې دغه کنټرول یا بهرنی واک نه وي، نو دغه د قطر خبره ولې په قطر کې کېږي، ولې په کابل کې نه کېږي؟ ماری صاحب، په ټوله کې د ټرمپ وروستۍ څرګندونې چې ویلې دي طالبان ځیرکه ډله ده او د طالبانو سره د دوی معامله ښه روانه ده، همدغه پټې معاملې په تړاو باندې ویل کېدله چې ځینې پټې برخې هم لري، استخباراتي برخې دي، اما تر اوسه پورې رسنۍ ته په واک کې نه دي ورکول شوي، څوک ورباندې خبر نه دي. د افغانستان د حکومت په شمول باندې خپله د طالبانو ډېری نږدې کسان په دغو پټو معاملو باندې خبر نه دي. په ګټه یې ګڼي همدغه معامله چې ټرمپ یادونه کوي او که یا د افغانستان راتلونکي برخلیک په تړاو باندې دغسې یو معامله ده چې افغانستان یوې بلې جګړې ته وټیل وایي؟ ګورئ، دغه هر څه معلوم دي. د افغانستان دولت هم خبر ده چې څه پروګرام روان ده، طالب هم خبر ده څه پروګرام روان ده. دغه اوسني بحثو ته تاسو ګورئ، ډېر یو جزي مسایلو باندې دوی ناست دي، ښه بحثونه کوي. دغه نفر حیات چې لېږل شوی ده دولت د افغانستان لخوا نه، دا آیا وړتیا لري په واقعیت باندې ملت به دا ورته خبره وکړي؟ دا وړتیا د دې لري چې دوی سوله راولي افغانستان؟ دوی د خبرو وړتیا لري؟ دوی کوای سي عمیق ستراتیجي، دوی وایي چې د نظام اډانه باید څنګه وي؟ راتلونکی ځای په بل لا تاسو پوښتنه ترې وکړئ، دغه نظام دوی تعریفولی نه شي. په دې باندې ویلي فلاني خان زوی فلاني خان خپه نه شي، دا خلک لېږلي. خبره معلومه ده څه کېږي، څه حالت راځي، موقت حکومت راځي، څوک په راس کې راځي. دا اوسني خبرې دي، مثلا زه ته دا د ما ترون امریکا سره کړی ده، زه نه منم څلوېښت کنه جګړه به څه رقم وي، دا خو دا جګړه ده که جهاد ده که څه رقم ورباندې وکړم، د اسلامي نظام راوړم نه، ډیموکراسي مې څنګه کېږي، لاسراونه څنګه چې لاس کوم لاسراونه کیږي، غاس کو چور چا پاول دې ته لاسراونه وای، دا بیچای جنرالي او مارشالي دې ته لاسراونه وای، دا د بچمو چور کېدل او دا دې ته لاسراونه وای. خدام راځي را محکمه کوي،
دغم دی الله وکیا محکمه کې دغه څو کال سوي دي دا مزکه چې چور سوي دي دا کارت پروان دي اندوان دي چور کړی دي شیر پودي چور کړی دغه خرازي برسي کړی بل نو کو دیموکراسي تم راوړي بل اخر دغه ټول پروسه چې وس تاسو وای چې دغه د هسي او ماما دغه پروسه چې پایل سوي دي د افغانستان په ګټه غني او کیا په تاوان باندې د تاسو خبر هم ده پروسه خو روانه سوي ده د پردې شاته څه شي دی او داعش بیا څه کوي او دا اوس ملا یعقوب له کوټې ته یو خبره کوي ملا منان نیازی بل خبره کوي امریکا او وطن معلوم دی جو بایدن وایي چې زه بیا توریزم د پرګ تعدیز وې پاتې کېږم او دا مثلا دا اوس دغه سیاسي معاون د سولالي شورا خپل وایي چې خبره خراب نه شي بیا پایله خراب ده یعنی معنا دا چې دوی څاورېدلې دي نو دا ټول څه ګورو د تدریم حالت راوسی او معامله خوسته ایران امور دنګلې دي پاکستان دنګلې دلته اوس افغانان ته پکار ده چې دوی به موږ به یو سیاسي ملت خلک بهرني دننه ټول به لاس سره یو کړي دغه نه یو ګټه واخلو موږ همدې څه په میز باندې ګټه نه ده کړې دغه نه یو ګټه واخلو عبدالله ډاکټر عبدالله او اشرف غني به خپل منځ کړی ډېره مننه ماري صاحب طالب ته طالب ته افغان ورو راځه بې سکه نه که سوله نه راځي موږ نه پروسه سول تراولو کوم متاسفانه چې کلا کې څه کتو ډېره مننه څه دا ترایت موږ نه لرو متاسفانه ډېر مننه بیر تاسو سره شاهین صاحب تاسو په باور باندې راځو د افغانانو ترمنځ خبر ته چې ترامپ ویل دی ک چې بهرني ځواکونه امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه وځي په افغانستان کې باید ځین مشخص کارون تر سره شي اشاره یې څه ته ده چې مثلا کوم مشخص کارون دي چې د امریکا وتل په غو پوری تړلې دي یا د طالبانو او حکومت ترمنځ مذاکرات په غو پوری تړلې دي ګوري داس خو مشخص شې نشته خو یو څه چې ډېر واضح دي امریکا باید په داسې توګه د افغانستان نه ووزي چې د دې طرف نه ډاډه اوسي چې په دې باندې به بیا حملې نه کیږي دا ډاډ څوک ورکولی شي دا طالب ورکولی شي په کوم حالت کې ورکولی شي کله چې نظام او واک د په لاس کې وي ځکه که زه تاته ووایم چې ته ماته د دې سټوډیو ضمانت راکړه خو ته په دغه شارینو کې وې او زه ضمانت د دې سټوډیو درنه غواړم دا خو غلطه ده ته باید په دې سټوډیو باندې حاکم وې پس ته باید ته ماته د دې سټوډیو کې د ښو بد ضمانت یعنی واک باید طالبان ته ورکړو واک باید طالبان ته وسپارل شي فکر کوي معامله دغه سره روان دي چې طالبان ته به واک بل لار نشته بل لار نشته ټول واک طالبان ته ورکول دقیقا دقیقا بل لار نشته ځکه ټول واک د افغانستان تاسو د ملا صاحب عبدالحکیم خبره واوریدلې ډېره واضح او څرګنده وویل او یقینا ډېره خوندوره خبرې وکړه چې افغانستان څه غنیمت نه دی چې تاسو جوالونه راوړئ او هر څوک خپله برخه یوسي افغانان طالب یو نوم دی یو ټایټل دی ته دې ټایټل لاندې امریکا ماته کړې نور طالب دا نه کوي چې ټول هر څه خپله ځان ته واخلي ټول افغانان به په هغې کې شریکوي دغه د بین افغاني مذاکراتو دغه پیچلتیا هم په دې کې ده چې څنګه دا خلک ته دغسې یو چتر لاندې راشي چې هغه محتوا چې هغه طالب غواړي په هماغې محتوا باندې یو سیستم روان شي او دا خلک په خپل ځان کې ځان سره واخلي او که چیرې ونه مني حکومت حکومت به ولې نه مني حکومت څه شی کولی شي تاسو ماته دا ووایئ دا حکومت په 15 لکه رایه باندې راغلی حکومت دی او هره رایه په $1500 ورته تمامه ده او د امریکا ته مستقیم تاثیر لاندې دی که چېرته سبا ته هم په واضحه توګه باندې امریکایان ورته ووایي ډاکټر صاحب غني ته چې ځه نو دومره خبر به مونږ نشي کړی ځکه نادري خبر به تاسو اورېدلی یعقوب قطر کې د طالبانو یو خبریال ته ویل چې ملا هیبت الله یې ورای نه لري افغان ولسمشر که 15 لکه وي که 9 لکه وي رایې خو لري نو خو په څه رقم رایه لري خو تاسو خو چې کومه ډیموکراسي لرئ چې کومه ډیموکراسي لرئ د هغې په اساس باندې خو تاسو مفسدین یئ تاسو خو هغه څوک یئ چې د دې وړتیا نه لرئ چې تاسو قدرت ته ورسیږئ خو ملا هیبت الله چې کوم سیستم لري په هغې سیستم کې خو ټول ومنلی دی د شمال نه تر جنوبه د شرق نه تر غربه پورې ورشه یو طالب د ملا هیبت الله مخالفت کوي نشي کولی همدغسې اطاعت په دوی کې موجود دی ملا منان یازی خو د دې ډلې نه وتلی خو د دوی د ډلې و د دې د ډلې اوس خو وتلی اوس خو وتلی ماري صاحب وویلی چې ډېر طالبان خپله مخالفت لري خپل منځ کې ګوره دې خبرې دپاره زه تاسو ته یوه خبره وکړم دې خبرې دپاره ډېر په لوړه کچه باندې تبلیغات کېږي په ډېره لوړه کچه باندې دې مسلې لپاره تبلیغات کوي خو زه درته وایم ځینې نمونه چې تاسو یادوئ دا د یوې ورځې مسله ده چې دې څه مسله حل شي اندکرنجی موجود دی په دې کې هیڅ شک نشته ولی د احتوا کیږي قدر مې دوه کړي بار فلاند وقفه لو بیا هم ته خبر دوام
وختي هم شرغله است د افغانستان د سولې په تړه باندې کوم مذاکرات د افغانانو ترمنځ پیل شوی دی بریای پڅ کې ویني بریای د افغانانو په خلوص کې وینم ک چیرته واقعا د خلک چې غلطه د مذاکرات مې سناسي د صلاحيت ولري اخلاص ولري او د افغانستان سره ژمنتیا ولري نو دوه خبر بنوي د افغانستان کې په دویمه ورځ باندې خیر او خیرت اخلاص من ژمنتیا او صداقت په نشته د طالبان په طرف کې شته د حکومت په طرف کې نشته هر لحظه د دې لپاره کوشش کوي چې خپل د ناروا قدرت وغځوي د دې قدرت د غزولو په نتیجه کې خپل ګټې خوندي کړې تاسو وایئ چې طالبان هم واک غواړي هغوی ته هم واک ورسول شي حکومت باید د واک په لټه کې نه شي حکومت خو چې په کومه طریقه باندې چې دوی ځان ته د قانون په اساس باندې ټاکلې په هغې طریقه باندې د قدرت ته راشي ولې دې نه راځي صحیح شوه خودی خو هغه خپل قانون اساسي مات کو هغه خپل قانون یې مات کو په هغې کې هم د بوټانو سره ودرېدل نو دوی د کوم مشروعیت دعوه کوي بناً دلته مو د یو مجهول حالت سره مخ یو هم د ناکامه حکومت ورته ویلی شو او هم په واقعیت کې حکومت نه دی په دغسې یو حالت کې په دغسې یو حالت کې هر څوک باید خپل ظرفیت درکړي د افغانستان حکومت باید خپل ظرفیت درکړي چې زه د دې جوګه نه یم چې د افغانستان دغه چارې سنبال کړم نو بناً باید بل قوت هغه رامنځته شي چې هغه طالبان دي او هغې ته دغه چارې وسپارل شي تر څو هغه فساد چې د شلو کالو په جریان کې په افغانستان کې نهادي نه شوی دی طالب یې د بېخو د بنیاده وباسي لکه دی چې طالبان د بېخو د بنیاد نه یستل اوس به طالبان د دی فساد د بېخو د بنیاده وباسي ډېره زیاته مننه زهیر صاحب طالبان کولی سي د یو قوت په توګه باندې افغانستان کې هغه ناخوالې چې اوس موجود دي دغه له منځه ویسي خبره دا ده دلته شاهین صاحب یوه خبره وکړه چې دا به طالبان واک ته راځي او دلته به واک نیسي بیا به دا کارونه کوي خو دا واضح نه شوه چې دا طالبان اول خو دا مشر چیرته دی موږ صرف نوم اورېدلی نه مو د ده تصویر لیدلی نه مو غږ لیدلی نه یو کلپ راووته چې وروره دغه ولس ته خبرې وکړي اوس خو امریکایانو د ډرون هم نه ډارېږي یوه عرض کوم صاحب مداخله دومره خبره ده خوندې په همدې کې دی زهیر صاحب چې تر اوسه هم نه لیدلی او نه هم کتلی دی خو په ټول افغانستان یې رات چلېږي داسې نه چې دوه کاله بعد وایي چې هغه په کرونا مړ شوی دی بیا دوه کاله وروسته مونږ په خبره ستاسې ځواب ته راځم هغه دا ده چې دا به څوک راولي پاکستان ایسای راولي خلیلزاد ورسره وعده کړې ده چې مونږ به تاسې راولو واک ته مرسوو پوتین راولي امریکا سره تړون کړی د تړون پر بنیاد باندې راځي خو تړون پر خدا باید وایي چې امریکا به راولي تیاره کې به کینی دلته به راولي دلته به کینی یا دې داسې وایي او یا دې ووایي چې مونږ په زور راځو نو لښکر به یې رامات به یې په افغانستان باندې چې څوک یې مخالف وه به ووژني قتل عام به هم کوي فصلونه به هم سیزي تاکونه به هم سیزي لکه هغه تېره دوره کې چې شمالي کې وکړه مسله ده تاسې باور وکړئ که دغه حکومت یو چتر دی یو پوخ دی چې دا خلک ورته تابع دي نه دی ګوري دغه ټول تنظیمونه دا خلک په یو شکل نه یو شکل را مات کړي دي را رام کړي دي که دا چتر د منځه لاړ شي خدای مکړه خدای مکړه او په خپل سری شي او یوه چغه تاسې وکړئ د طالب مخالفت کې نر او ښځه به د کوتکونو د سوټو سره راوځي او د سیال به په جوړ فکر کوي چې دغه اوس ولس اوسنی حکومت مار کړی دی دا اوس هغه افغانستان نه دی حکومت کوم یو کس مهار کړی دی یو کس را ولاړیږي بمبار مور باندې کوي اما به روغ جوړ ترې ولایت پورې رسیږي دا مهار دی دته مهار ویل کیږي ګوره دا مشکلات تر نمنګ د غسترګي نشو پټولای اوس اخلاص صداقت او بالاخره هغه ژمنتیا چې د افغانستان د ملي ګټو لپاره موجوده ده په چا کې ویني په طالب کې او که یا په حکومت کې اوس د دواړو لورو ترمنځ خبرې مادي روانې دي ګورئ په دغه زه به یو لنډ مثال درته وایم دغه اختر کې درې ورځې اوربند چې کله طالب اعلان کړه مخکې د دې نه چې افغانستان دولت اعلان وکړي خلکو خوشحاله شو ویل چې بس اوربند وشو ځکه په دولت باندې مطمئن و چې دا په دې کې کوم اړی نه کوي اوس همدغه امتیاز څوک اخلي طالب وایي چې دا امتیاز زموږ دی او حکومت وایي چې دا امتیاز زموږ دی خو د څه شي د اوربند نه هغه خبره خو تېره شوه اوس راغلو دې ته چې
دغه ټول دنیا لګیا د طالب ته د ملګرو ملتو د دغه امنیت شورا ګوره دا فیصله وکړه، دا غوښتنه وکړه، اروپای ټولنه، دنیا، افغانان، د زمونږ لوی جرګې طالب ته وایي چې وروره که په پښتني اصولی که په جرګې باندې نو چې یو دوه کسه سره ورانی دوی چې کینی هغه نور که نور نه نو لاس په ماشه کې هم پروا نه کوي، خو یو بل سره نه نښلي. ته سوله وکړه، ته اوربند وکړه، حداقل موقتي اوربند وکړه چې دغه دغې د اعتماد فضا رامنځته شي، دغه خلک لږ ډاډمن شي. اوس که موږ هر څه ووایو او دلته جګړه زور اخیستې، تاسې فکر وکړئ، په دې دا پرون ما واورېدل و چې په دې تېرو 15 کلو کې دومره د خشونت او د تاوتریخوالي سطح نه وه جګه په افغانستان کې، لکه نو په داسې حالت کې چې تاسې په یو طرزالعمل باندې په هفتې تېروئ، دا خبرې به میاشتې کلونه طالبانو له امریکا سره په تړون کې منلی دی چې تر څو بهرنیان له افغانستان څخه نه وي وتلي، هغوی په ښکاره ډول باندې وایي د هغوی جګړه به دوام لري. نو چې جګړه دوام لري، دغه 5000 بندیان چې تا خوشی غوښتل او لس ورځې وخت لرودل، اما شپږ میاشتې 15 میاشتې ونیوې، تا ولې د امریکا سره اوربند مات نه کړ؟ خو ویلي به ده چې ما خو تا سره اوربند کړی دی، ته ولې دا 15 میاشتې په ووتې؟ ته خو د امریکا سره دې اوربند کړی دی، ته خو د افغانان وژنې. دغه یو کال بعد طالبان ولې اوربند کړی؟ یو توافق ته ورسېږي. طالبان ولې ویره لري چې اوربند وکړي؟ طالبان په دې ویره لري، اصل کې دا دی چې دغه د یو فشار آله ده دوی په لاس کې، دغه جنګ. دلته که څوک وژل کېږي، د هغې فشار او درد هم موږ زغمو، دولت زغمي، دا ولس زغمي، طالب نه زغمي. دومره مسله دا ده چې اوس طالب په دې هم ډارېږي چې که زه دا اوربند وکم، دلته د دوی خپلمنځي مخالفتونه شته دی، دلته جنګي قمندانان شته دی، دغه اوربند نه که سرغړونه وشي او بیا دغه دوام وکړي، د دوی بیا حیثیت په 2 روپۍ کېږي، نو بس د همدې ته ناستې چې هر څوک دغه کوي، بس دا طالب دی. یعنی فکر کوي طالبان یوازې غواړي د جګړې لارې امتیاز ترلاسه کړي؟ دا همدغه دغه هدف یې همدا دی، د دې نه د فشار په توګه کار واخلي. ډېره مننه شهاب صاحب. منی چې د طالبانو ګټې اوس په جګړه کې دي، هلته د سولې خبره روانه او دلته د جګړې دوام په څه معنا باندې؟ تقریبا نږدې 60 ولایتونو کې جګړه روان او د حکومت او طالبان ترمنځ د اختلافونو اساسي مسایل څه دي چې دوی ورباندې توافق نه شي کولای؟ ګورئ، که چیرته د دواړو طرفونو اعتقاد په دې وایي چې جګړه حل لاره ده، نو بیا به د سولې په میز نه سره کېناستل. طالبانو به په دوحه کې دفتر نه پرانیسته او مذاکراتي ټیمونه به نه دې طرف ټاکل نه هغې طرف، خو دواړه عقیده دا ده چې جګړه حل لاره نه ده، او دواړو په تکرار شکل ویلي دي چې د جګړې له لارې هېڅ هدف نه شي ترلاسه کېدلی. کله چې معمولا د سولې مذاکرات کېږي، هر طرف چې دوی هڅه کوي د زیات امتیاز ترلاسه کولو، د خپل قوت د ښودلو لپاره، او د خپل هغه څومره کاله چې جګړه کړې ده، د هغې د لا زیات قوت قوي ښودلو لپاره هڅه کوي چې یو اضافه برید وکړي. په نړۍ کې چې کوم تړونونه د سولې شوي دي، د هغوی په تړاو باندې اوربند لومړی ښه اوربند ته زه په دې ډېر بحث نه کوم چې اوربند کومه ډله کوي، کومه ډله یې نه کوي، لیکن یو ورځ بعد دغه حالت مطالعه شي چې دغه شرایط اوربند ته آماده دي او که نه دي. په داسې حالاتو کې چې هلته موږ د بین الافغاني خبرو په میز باندې ناست یو، د هوایي بریدونو ترسره کول به څومره موږ له اوربند نه لرې کړي؟ په دغه حالاتو کې به موږ څومره د مثلا دا تازه وردګو کې بمبارونه کړي، درې ورځې مخکې بمبار شوی و، ښځه او ماشومان پکې شهیدان شوي وو، دا موږ له اوربند نه لرې کوي که اوربند ته نږدې کوي؟ زه هم کار وخت د دواړو خواو له لوري قضاوت کیږي، د دواړو خواو له لوري کیږي پیښې، د طالب له لوري هم د حکومت له لوري، دواړه طرفونه د قوت خودلو لپاره دا کار کوي. لیکن نه عکس العمل پایلې دی. ګورئ ښه، په کندوز کې کوم عمل شوی و؟ طالب د حد اکثر چې کومه ادعا کیږي، طالب راغلی و په یو کور کې به ناست و، نو آیا د دې عکس العمل دا و چې په هغې یو بم وغورځوه 1.5 کسان ووژه؟ خو نو تاسو چې داسې ودونه بمباروئ نو هغه خو بیا جلا خبره ده. نو تاسو خپله وایئ چې واده ته راټول شي واده ته خو نه و راغلي چې بمباد کړي و. خو بنابر هر تقدیر هغه لاسته هغه مسایل چې په دوحه کې زه فکر کوم اوس ورباندې بحث کېږي، هغه څلور عمده مسایل کور کوي. یو دا دی چې اسلامي نظام، اسلامي نظام باندې په دواړه طرفونه بحث کوي چې څه ډول اسلامي نظام، کوم اساسات ولري، کوم بنسټونه ولري، د اختلافاتو د حل مرجع څه دی. لنډه وقفه اخلو بیرته تاسو سره، قدرمن لیدونکو دې برخه لنډه وقفه لري، بیا به هم تودې خبرې دوام لري.
یا پشر غلاس می روید؟ د اسلامی نظام تر څنګ د حکومت یو خبر چې کیږي د تیرو کلونو لاسته راوړنه ده، په دې به سره بحث کیږي چې آیا دا شی موږ ته لاسته راوړنه دي که نه دي. یو به کټګوري کیږي، مثلا ځینې مشترکات دواړه لوري سره لري چې هغه هیڅ د بحث ضرورت نه ورته پیښېږي. دواړه لوري مشترکات لري، اما ځینې شانو نه زه ویره لرم، او ویره دا ده چې خدای مه کړه موږ داسې حالات ته ونه رسیږو چې بین الافغاني خبرې د ناکامۍ خواته ولاړې شي، او بیا یو بل دریم جهت یو فرمول راوړي موږ ته یې وړاندې کړي. هغه څه چې د خلیلزاد په دې خبرو کې په دې وروستیو کې حس کیږي چې موږ باید د یو نوي سیاسي فرمول په اساس باندې د افغانستان راتلونکی جوړ کړو، په دې مسله کې یو څه مکس وړ مسله ده چې اوس څه ډول فرمول، آیا دا فرمول تاسې له وړاندې جوړ کړی بیا یې راوړئ دلته، او که نه کومه بله مسله ده. بل دا اوس اړه لري د دواړو لورو په سیاسي درایت او مدیریت پورې. هر چا چې دې خبرو په میز باندې ځان قوي ثابت کړي، د افغانستان خلک به همغې طرف ته ځي. هیڅ طرف دا ادعا باید ونه کړي چې موږ یا باید مکمل ټول افغانستان په کنټرول کې ولرو یا ټول نظام یوازې په انحصار کې ولرو. دا وطن د ټولو مشترک وطن دی. دا وطن کې به هم طالب اوسېږي، هم به زه اوسېږم، هم به د حکومت سړی اوسېږي، هم به یو بل اوسېږي. په دغه روحیه که دا مذاکرات مخ ته ځي، موږ نتیجې ته رسېږو. او که په دې روحیه باندې مخ ته ځي چې تا دا کړي او ما دا کړي، زه دا کوم دا نه کوم، دا بیا زموږ مذاکرات ناکامۍ خواته بیایي. ځکه په مذاکراتو کې اولین شرط مذاکرات دایي چې تاسو به په مشترکاتو بحث کوئ. تر هغه چې د اعتماد جوړونې فضا ډېره قوي شي، یو په بل اعتماد وکړي، دواړه لوري سره یو بل ومني او د لوریو په توګه یې ومني. ځکه اوس که حکومت دا ادعا کوي چې یا طالبان موږ د لوري په توګه نه منو، یا طالبان ادعا کوي چې حکومت موږ د لوري په توګه نه منو، دا شی هم موږ نتیجې ته نه رسوي. دا ضرورت دې دی چې دواړه طرفونه به یو بل مني. دا به وایي چې ته طالب یې، یو قوت یې په افغانستان کې، تر ټولو قوي قوت ته یې جګړې په ډګر کې. طالبان به هم مني چې ته حکومت یې، یو طرف یې، او د مذاکراتو تړون که کوم هم دا به زه له تا سره کوم. په دغه روحیه باندې بیا موږ کولای شو چې یوه نتیجه ترلاسه کړو. ډېره زیاته مننه معالي صاحب. اوس احتمال د څه شي ډېر، تاسو مخکې وویل چې همدغه څه شي اوس روان دي د یو ماما په ډول باندې. شعاب صاحب یادونه وکړه چې ویره د خلیلزاد له وروستیو څرګندونو څخه دغه هم ده چې هغوی یو موډل وړاندې کړي، یا مثلا هغوی دغسې یو دریم څه ته زمینه برابره کړې ده چې فقط په دواړو لورو باندې امضا کړي. احتمال د دې زیات او که یا افغانان خپلو منځو کې خپلواک د مذاکراتو کې تر دې دمه پورې کولای سي دوی به نتیجې ته ورسیږي او توافق سره وکړي؟ مننه. ګوره، دا وخت ما وویلې چې کله کله په سیاست کې یو څوک یو ادعا یو خبره کوي، د هغه نه باید خلک یو څه تعبیر واخلي ځان ته، یعنې یو څه ځان سره څېړنه وکړي، یو څه شننه به ځان سره ولري چې د خبرو څه معنا ده. ښاغلي ترامپ وویلې چې طالبان مثلا دا خبره اقتصاد کاري د طالبانو دی ملاتړ کوي، دا د طالبانو غښتلي دي، او طالبان څنګه د وایي چې واشنګټن د طالبان سره ښه بحثونه لري. دا یو زیره دا لري چې دا ملاتړ مستقیم د طالبانو کوي او طالب راولي حکومت ته. دوهم زیره دا لري چې دا دولت اوس تهدیدوي، داسې خو مستقیم نشي ورته ویلی چې د ما ګوډاګی حکومته جیګ سر له حکومته او زه کښېنم. خامخا یو ښه په ډیپلوماتیکو په ډېرو اصولو باندې دا هغه راولي، خپل حکومت ایسته کوي او تغییر راولي. داسې دوستان ویل چې طالبان راځي ټول واک حکومت ورکوي، دا هېڅ امکان نه لري. دا د امریکا په ذهن کې نه ده. امریکا دا تقریبا شل کاله ځان ته کدونه روزلي دي. دغه بعضې چیرې چې دي چې لږ له هرې خواته چې ګورې همدغه څرخېږي، کله معین یي، کله وزیر یي، کله سفیر یي، کله والي یي، بیا که دوی مړه شي د زامن دي. دا ټوله سرمایهګذاري پرې شوې ده. ځکه ما مخکې هم ویلي وو، ښکېلاک ښه سړی نه شي استخدامولی. ښکېلاک باید داسې بېحیا، فاسد، معاملهګر انساني، جاسوس انساني، دغه چې خپلو پیسو ته ګوري، دا کدونه لاس نه ورکوي. طالب به راځي، دوی ته به دغه نور کسان هم تهدید دومې ګوري. طالب مخکې ویلي وو چې زه له دولت سره نه کښېنم، د دولت سره نه کښېنم، د افغانستان له پلاوي سره کښېنم. مان ډاکټر عبدالله وزیر د خارجه لاړه ته کښېناسته، حتی دغه دولت ته شل دقیقې وخت ورکړه چې خبرې وکړي، او ښه شدید الفاظ استعمال کړي چې سولې الفاظ نه وو. مثلا څو والي ویل چې موږ مقاومت کړی. مقاومت چا مقابل کړی ده؟ خو طالب مقابل کړی کړی، دا خو د سولې خبرې نه دي. که داسې طالب ورته ویلي وای چې ما هم شر فساد ووهل، کلاب ته مې ولېږه، خو جنګ بلان دا لاسه نه ورکوي هېڅ وخت. درېیم حالت د خلیلزاد دا خبرې چې دي، بالکل دلته درېیم حالت منځ ته راځي. طالب هم راځي، نیمګړی هم راځي. دغه اوسني کدرونه چې دا هم په حکومت کې یو موقته ادارې ته لار روانه ده. دغه اوسني د سولې خبرې په ډېرو جزئیاتو وړو مسایلو باندې دوی مصروف کړي دي. دا اوسني حالت که دوی مصروف دي، ځان ته فرصتونه لټوي. کله کله دولت یا نړیوال یو
یو یو ډیر هاده مسله روان دي کوي ملت ته مطبوعات میډیا خلک ټول مسله بل ماری صاحب مخکې شاهین صاحب یادونه وکړه چې ټول واک به طالبان تور سپارل کیږي تاسو وایئ چې یا پر یو موقت حکومت باندې به هوکړه کیږي او هغه ته زمینه برابره شوې ده څومره متضاد خبرې دي دا نه دا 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 د ګورې مونږ د سوي سمون ته ویل سوي دي یا هغه ته عادت یا مونږ په سپینه باندې کې په دې ځای کې ناست یو دا حالت چې یو حالت ته ګورو دا دا امکان نه لري په دنیا کې څه کار تاسو پر نه کړی کیلاګ دا پالیسی نه څنګه کړی چې تاسو بیا نور هیوادو کله کې عراق او لبنان لیبیا او دې ځای کې تاسو وګورئ د سنې څه مخالفین مستقیم دا ولي کې نه بیا نو امریکا ته زمينه د خلاف مسایې دي معمولا دا فلسفه ده چې یو تهدید او تهدید به یو تشنج به جديږي فضا به خړه کیږي خلاف به دوامدار پاتې کیږي بغیر هغه نه طالب یو لاس کې ناست حکومت کې خو لکه بخوانی الله ته بیا به امریکا خو نه څه کوي چې بر لاس باندې هر څه وکړی سي دلته به نورې ډلې سره کښېني دغه اوس یې کښېنه ولې موږ ملت په خپلو سترګو ولیده څنګه کې راځي په خطر کې مخې په ماسکاو سره ماري صاحب ارزونه مڅه ده چې د امریکا له ټاکنو وړاندې ولکې چې د اوس د سولې مذاکرات چې تاسو مخې ولې چې پر ډیرو کوچنی او جزئي مسایلو باندې دوی باسونه روان دي او نتیجې ته نه رسیدلي دا څنګه ده چې د امریکا له ټاکنو وړاندې ممکن دغه پروسه یو نتیجې ته ورسیږي تر څو ټرمپ ټاکنو کې خلکو ته وشي چې د افغانستان په مسله کې دوی خپله بریا ترلاسه کړې ده ممکنه ده چې دغه یو نتیجه ترلاسه تر هغه وخت پورې د امریکا ټاکنې ډېر زیات اثر په بهرنۍ پالیسیا باندې کې ځکه د امریکا د بهرنۍ پالیسی مخکې له فرمولې ته جوړه شوې ده په دغه باندې سیستم د سیستم کې په شخص اثر نه لري زه د نقیص خبرې یم که یو کاندید جو بایدن یو څه وایي ترامپ بل څه وایي دغه پروسه ده ساده پروسه نه ده چې په منډه په عجله باندې یو کار وکړي هو که امریکا مخکې سنجولي جوړه کړي پروګرام یې دقیقې مطرحوي بیا نه کولی شي ورته دغه پروسه دوام لري عم دغه مسائل د نومبر د ټاکنو د امریکا اسم خلک دنیا ته ساتي دا پروسه دا عم د مونتان چې امریکا غواړي هغه به کیږي دا د سند سره مسله نه وران څه غواړي طالبان څه غواړي نور څه غواړي یو تغییر راځي یو تغییر راځي دا چې وروسته دا څه کیږي او جګړه څه کیږي دا بیا بل پاس ډیر زیات مننه شاین صاحب د لار شر په توګه باندې څه کېدل اسی چې اوس دغه بی اعتمادي لري سي افغانانو سره یو ډول خوشبینی یو ځل راپورته سي مکل بیا حکومت کله طالبان دغه څه وایي چې خلکو کې دغه بی اعتمادي راپورته کړي دغه بی اعتمادي له منځه وړلو لپاره څه کول پکار دي او څومره باوري اس چې بل اخر افغانان ژر تر ژره یو پایدار رسولي ته ورسیږي توافق وکړي زر تر زره مسله خو ډیره دوی له منځه وړلو لپاره څه کول پکار دي او څومره باوري اس چې بل اخر افغانان ژر تر ژره یو پایدار رسول ته ورسیږي توافق وکړي زر تر زره مسله خو ډیره سخته ده چې سړی په هغې اړه باندې نظر ورکړي چې څومره زر به وخت به ونیسي که چیرې وخت په بر کې نیسي اوسنی حکومت منی چې دوام وکړي نه دغه حکومت د دوام عناصر په خپل ځان کې نه لري دی حکومت خپل پخې وهلې دي دا حکومت خپل ځانې په فساد کې داسې غرق کړی دی چې دا بیړۍ ساحل ته نه وځي بناء د دې حکومت دوام په افغانستان کې دا د ظلم د وحشت د دهشت د چور د چپاول د فاجعې دوام دی نو دا باید زر تر زره د دې ګیلم نور ټول شي دا چې په دویمه مرحله کې موږ کومې مرحلې ته وځو هغه مرحله مهمه ده هغه مابعد صلح مسله ده مابعد صلح مسله کې زه فکر کوم چې د افغانستان کدرونه چې په داخل کې دي په خارج کې دي واقعي کدرونه چې هغه دین ولس وطن ته ژمن خلک وي هغه راشي او موقت اداره چې د ځینې دوستان یادوي موقت اداره نه بلکې یوه سرپرسته یوه انتقالي اداره رامنځته شي د هغې ادارې تر سرپرستۍ لاندې هغه کارونه چې دوی ته سپارل کیږي هغه انجام شي او نهایتا موږ یو دغسې ټولمنلي سیستم ته لاره پیدا کړو چې په هغې کې د ټولو افغانانو حقوق خوندي وي په هغې کې ټول افغانان راضي وي او په هغې کې د ټول افغانانو سرلوړي وي ډېره زیات مننه زهیر صاحب باوري است چې د دواړو لورو تر منځ د خبرو له نتایجو وړاندې چې مخکې شاهین صاحب وویل چې ژر نه ده چې مثلا دواړه لورې یوې هوکړې ته سره ورسیږي همدغه حکومت بدلون وکړي
ګوره روان صاحب، موږ تاسې په لویه کې باید د خپل هیواد د ملي ګټو د خلکو غوښتنو او دغه شل کاله چې دلته دا ځوانان رالویل شوي دا نوی نسل دی، دنیا سره موږ آشنا شو، د ځوانانو د کمپیوټر شاته رالویل شول. په ډېر لنډ باید ځای صاحب وخت مقام دی چې ښه اوس که تاسې د انتقالي یا سرپرست حکومت خبره ذکر شوه، هغه کومې توقعات دي چې طالب د انتقالي حکومت نه لري او د فعلاً حکومت یې ځواب نه شي ویله؟ فرض کړو دغه توافق ته دوی ورسېدل، دا طالبان یو څه غوښتنې لري، غوښتنې لري چې مثلا باید دوی ته یو چوکۍ ورکړل شي، وزارتونه، ولایتونه، یا د دوی جنګیالي ادغام شي، دوی ته امتیازات، دغه څوک باید ورکړي؟ خو دلته باید یو اداره وي، یو دولت وي. ما وویل چې سرپرست اداره باید دغه کار ونه کړي. سرپرست اداره تاسې حضرت صاحب غوندې یو سړی م راوس سرپرستم کړ، زه طالبم، زم وزیر شوم، دا جنابم شو، دام شو، یو څو کسه وزیران شو، زه وایم چې ما سره تعهد شوی دی چې دا دغه امتیازات به راکوي، دا قولي اردو به ما ته راکوي. نو دا راته وایي چې وروره زم علي پور لرم، زم قیصاري لرم، هغه هم باید قمندان د قولي اردو شي، زم قمندان پیدا او پناه لرم، هغه زه ما سره تعهد کړی، تعهد د اشرف غني سره کړی دی، زه هغه نه. د خبرو په دوام سره همدغه حکومت دوام پیدا کړي، دا حکومت چپه ګوره، یعنې ما وویل چې کوم کار دا نه شي کولی چې ته بل راغلی. زه وایم هر هغه فرمول چې د افغانستان جګړې ته د پای ټکی ږدي، هغې ته باید موږ غاړه کېږدو. هغه که تر هر عنوان لاندې د افغانستان خلکو ته مهمه نه ده چې د دې شي عنوان څه شی دی، خلکو ته مهمه دا ده چې سر یې خوندي، مال یې خوندي، او عزت یې خوندي، او د دې وطن اولیا ګټې خوندي. د خلکو لپاره دا مهمه نه ده چې د دې حکومت عنوان څه شی دی، یا هغه ټایټل ورته چې انتخابیږي، بلکې خپلې ګټې او د افغانستان بقا ورته. ډېر زیات مننه مالی صاحب. په ډېر لنډ ډول باندې څو ثانیو کې حل لاره څه ګڼئ؟ که څه هم په تاریخ ښودلی ده چې کله د افغانستان پاک لمندې په هر کې کوم تړون څه ګټه نه ده کړې، خو زه دغه افغانانو ته وایم چې دغه یو ښه فرصت ده، یو ښه معامله روانه ده، لاړ شئ په خپله ګټه، په خپل درایت باندې، په خپل. ډېره مننه مالی صاحب، دا کار وکړئ، دا به ډېره مننه. ډېره مننه مننه له تاسو ټولو مېلمنو مننه کوم چې باسکم ګډون کړو. قدرمن لیدونکو، له تاسو مننه. وخت پای ته رسېدلی، تر بیا ښې چارې ولرئ.